زما تورزن بچیا خزه درتا دوغ کی سو بیلی چې مور د تګونګار اخکاری وای ممتاز ته دی ورځ ته پاتش وی اے مور خدای ته وګوره لږ په مزه خبرې کوه په مزه خبرې وکم ولې په مزه خبرې وکم د خزه نه یری کنه بیا به د خبرې کی کنه اوس ته وای چې وخت دې لسنی ورته د تدارې خبرې اے می هغه جز به تاسو په سو یو په جړا سره ده په جړا خو مونږ سره یو خپل نصیب بجړی زم جړا خو ته نه ویني اے می هغه مظلومه ده تاسو خو بیان د زله خبرې چا سره وکي هغه چا سره وکي مظلومه ده دا سه سل مظلومان چې وزګي کنا نو دا سه ظالمه ته جوړيږي اخر زیاده ده چې نوکر ته کاوه دم کړه ته به چې ډبل دی اړول ور کوي سکه وای می ته یو نوکر د پاره خپل ګور خو مس پکوي کنا پکار دي چې تاسو ته دعا کوي دعا ورته کوم څنګه ور دعا کوم د زړه ول دعا څنګه خيږي دا چل راته تو خیا کنا اے می چه زو سره خوشاله کنه نو بس تاسو خوشاله شي الله دی واغلی ام دغه دعا ولا سهر ما خام کوم زمون د خوشاله دشمن ده دشمن یاره مور ته سره خور بالکل خبر نه شي کیری اه ورشه ورشه خپو ته ورته کینا ها سره ولا چاپیکا مریدا سکه ویامي د یو نو کړی د پاره خپل ګور خو مس پکوي کنه پکار دي چې تاسو ته دعا کوي چې زو سره خوشاله کنه نو بس تاسو خوشاله شئ